قرآن خود استول لالا راتير شي چيار راغلي لوس لپلاس کی راغلا حيران ما چيو نالي دل مخ محبت سنگوك داد اخبل زرا ددر زان پختنوكا ما خو سره سر دښمنی نه دا کړی هغه دل تیر ازي او زه هر څه کې زم لینا ته زما خبره دومره ولې غوسه کیږي ما خو سي تفوس بچا ته چې د ببل ځای کې غوته کیدا چې واده د لوکم چې دا ګو په ودار شي شمشيره تدا غي سره مینا کې خو هغه تا سره مینا نه کوي ته ولې نه کويږي په دې خبره الکه شیرازه چرته ای وختی نه تا کالونه را روان دی راشه کنه مړه آ جوانا درله مخا یو منټ راشه کنه یار په موبایل دې وختي نه رنگونه دې په سر را لدړ کو یار ما ته پته لا چې دا لیونی سوخ ته پوه شه دا لیونی دې پوه شه د ځان له په سر نه در کوم زه در نه لاړم لکاو خبره واوره مړه یار دا څه عجیبه سړی دی دادی څه کول چې نمبر دې نه اوچتو ګوره خانی نه دې پیژنم نه دې ایجنم نرات زهه نرات نامه ما ولي اسه تانگه کالو لا ولي کې تا ما تر کوم خپل نام خو دیلا تا خو خپل مور خا غلط پسې زنه کی تړلې هر څه چی خو زه د یو نالي تر مخ من څنګه وک تا ما ته خپل کړو خیا خپل نامو خیا نزه بیا څه کم چت کم کړه ډیرو خيارې دا چاله کې دی بل چاته وخایا په دې پسې بدرل جبې کم جبې پوه شو یو کنا دا خپلې مور په کټوې کې بوخ کړې خو زم خپلې مور خط لکه تړلې یا نو بیا داسې کار دی خانې چې دواړه یو بل زړونه سي نه چوکو ستا نه کار په غلطۍ کښې راغلې ستا دې دا په کار دی چې بیا ما ته بار بار کالونه نه کوې که نه ټیکتا پاتې شوه ستا ته نه کولو خبره نو هغه خو زه تا نه پرېږدم همدغه شکلې ته وي
سمدا زړه مې ستاسو لپاره سالم دي دومره تخت ده ست دې کې ور دي یار دا کلی زدا کو دا ما پټه ست کو زما ګورو دا چې سګي کاشی په باندې تاسو کوم کو په دې لار زما زکه چې په دې لار شو کې ډېر کی ته مون نه وخت لري په چپ کې را سره پیسې دي خو تاسو کوم چې په دې لار بلاش دغه چې تر سره دي هغه موږ ته ونه پاو زر دي دي نه ها تر کوم انا که سره ونه کیدو اځه چې خو وباسو لی بابي ته خو ډیره زیات پریشان یې لیلا روته لا تروسا کوړتا نه دی راغله داغه غم دی را سره لمبر هم بن راځي داسوی بابي دا خو ډیر زیات نه وخت وي زبر ته کال ملاو په چته نمبر یې لري یا الله خیر را پېښ کې کاشه په براتلو کې وځه بینک نه پیسې رو باسم یا الله خیر وکي نه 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 الله دې نه کی لا خیر وکي ایمانیا زار لوردا دومره کوشش وکړو کو دومره کوشش نه تا کلی خی نه تا نو خیا الله دی وکي شیرازه چې دا جنې سي الله دی بيستا کور ودان کې منګه بم یو شپه کول کی والله دا ختش په دنم کور نشو کولای یا ولې نو ته ما نه ده کیسه ورور ایمانیا ته شو ګور ته په پیدا سری خی روینه باسي دا وره دې ټیم باندې سوتیا هغه دې نا وخت دی الله دې خیر کړي الکه جمالیا سوختي الکه جمالیا دا دا ولي بابا الکه دا خو په کونه نه کېدلې تلخ شپه ځان پاتې دې را پټه ورو کې شپ ته ما کا اوس په ډاکټر راشي پټه بدلو کی زه ګورم دا زخم جوړ کو نه دي ا زه شکر دې لکه په سرمن پیدا لري ده ها لکه بس ته ها الله به خیر کوس په دې پټه وګ تا کې نه ستاره برام سهار شو دلاله درو سه پوری پتونه لگی دا اللام دی پچوله کی خیر واچه امی نازلو می داسو ٹوپ ٹوپ کی گی اللہ دی خیر رو کی
ویلی تعالی د دې ډیر اجر در تا زما ډیر مدد کو ما اجر پیدا ستاد علی سولې پټ کو دا بل څه څنګه روپی بیا د درد انجکشن سره ډیر گزاره وکړه اصل کې دا زخم زدن نه کور والته نه خیم خو بل به انو ته کوم ها ها زه ورو ته ګرځم لالا لکھو بھی موبائل آن کڑو تا تا پا دا پا مونگ داشت پسند تی رشوا دولا کسر تا پو تا سودن نرازے کنا اے رشیا بہار اگا ململ آن ایرشو ملما کم ململ آلا تنامی تا پوس کو میتی ندیکڑے تو بیگای میں وسر شپا تی را کڑی را تو ماوی چی اول تاست را کار شم تو زور زمان چی اگا ملما تا اگر بے حب کو لاؤتا چی بس سڑے ہو چی سی شو اجازت کنو آنا بس لالا بولی سی شو دے خبر لارو سڑے ہو اب پتے ہونے لگے دا کہ ہر سو کو لالا لائے دیور سے رکھا ہوگی رازق ہوگی ماما جی ما کیسے چل دے او زه خود پورا جائیداد خاون نیم او ده قیو تن نیم او کاشیف لالا با ما تول انکار دے شمشیرا دا زکر ام استا او ده کاشیف ده مشهران پا مز که زلو بدایه تیر شده دے ماما جی کاشیف لالا خود ما سر پڑی را خط طریقه ملاوی گی او زه خود آخو کرزم رازم خود آخو پنیت خود نیم پوی شوی خا ناجی سلام علیکم الا داخم لور والا وعلیکم سلام وعلیکم خیر الله رحم دے بالکل خیر دے نترورے زویا تمی بیا تاجی لس دا وگما چے جوڑا شوی وای شمشیر بیا دس مسئلہ دا لیبی اما غزڑ مسئلہ دا لیلا والا تار علم سا کارونی استلو اسمی بو مرکز کی کینے ولی شمشیر از خپل واس کوم خطا تا پتہ نشتا چی لیلا هم دا شند غا غوخی نکوری او روری هر حبر منی دا رور دیر نیاز بینا دا دا بس اگی گلی بی زخو بس بس زال چی پخوم وارو لالا پسر در کو ورش بچی چی والا پوخ کا روڑا مگلا دیر خدا دا جی اے دا ټول ورځ دی نمبر بيزو دا څه دی کولا اے میډم ما ته د ماش غم را پغړه دی خام دا غوته وسګار نه ما خا خا لکه دا امینه کول تا تا د وسګارو کار خکاری زما په خام نظر کې د شاعرانو نه سوکو خیال نشته خا اغم دی عشق ته وسګار ویل دی لکه سی ویل دی جناب ما ته هم وای کنه دا وزگار با خلکم چه وزگار شو های های دا زردمی دل تا خود شیر مکمل نده اونی دلی کنا سمت لگ پورا شیر سنگا دی بید عشق را تمو آیا ناسی ها
دا وزګاری به هلکم چې وزګار شو. الا واو، مطلب دا چې ته شاعران ګورې؟ هو زبردست یار. دا نوی نه ګورم چې خبره د زوی او د رخسارو د شونډو نه نو بازي. لیلا اے لیلا چرته ای؟ چې بیا چرته ورکه شوې؟ سمه ده، د زړه دمې باندې مې راغله، وروسته بیا ګپ لرو. بابی دراغلم. یاره دا جنۍ خو بالکل زما ده، د تاسو سره سمون خوري؟ دا لیونۍ ما ته نه خپله نامه ښیي نه خپل ځای ښیي. ځه، الله دې خیر وکړي. ضروری کارو اما نور تاسو پازاب نشوی راته څنګه وکړه تاسو له مودا څنګه راوړو او ما وی چې دیسره میلا وکړم د دې څه ضرورت ولې موږ د هر څه تاسو دواړو زما ډیر زیات مدد کړی دی او دا سوچونه کور والا خوښ کړي وو ځکه چې زه په خپله نه پوهېږم او زما دپاره کپړې هم کور والا اخلي. زه به درنه اوس لاړ شم. چېرته دی یار؟ روټۍ به سره وخورې بیا به ځې؟ نه اوس خو زموږ ورورولي شوه دور او زه به کښېږم. ولې نه ولې نه، ټیک ځه، ته اجازت دی. زه الله دې خوشحاله کړه، ډېره مننه. کاکا جی زه خو خار ته روانم لکه تعدیم یې وه، خو تاسو سوال جواب کړو داسې څه خبره ده؟ لږ زر یې راته وکړئ، زما تادی ده. کاشفه بچیا، ما د شمشیر خبره کوله، یتیم دی یسیر دی، که د لیلا د شمشیر رشته وشي نو زما دا کور بې ودانیږي. کاکا جی تا ته خو بیا د تیرو حالاتو پته ده، ته بیا هم داسې خبرې کوې. بچی هغه تیرې زمانې وې، دا زمانه بدله ده او تاسو کشران چې موږ روغ نه کړو نو څوک به روغ یې؟ کاکا جی ځکه خو درته وایم چې اوس زمانه بدله ده او د زور رشتې نه کامیابیږي، او بیا هم که تاسو وایې نو زه به د لیلا مرضی معلومه کړم. خو اوسه بچی خو هغې انکار وکړو کاکا جی نو بیا به پې ګټه کېږي. خبره کې لچک پرېږده بچی، شمشیر هم ستاسو را ترو دی. ډېره ښه ده کاکا جی، زه درنه اوس لاړم. د الله په امان. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ترورې زوی ته ته کوم سیلې راوړې؟ دا ته کوم خو راوړې؟ ولې کور نو څوک نشته؟ ته کی نظر اعظم خیر رالی شمشیر؟ خیر یو بخا لیلا، ته څنګه؟ دا الله رحم دی،
خدا را تو شمشیرا چی سنگ دیرا پی خوکرو لیلا زد حقیقت پٹولو قائل نیم لیلا زد اخپل اول غوارم خو دا خون خواه خوازه کتسنا شویلی چی دا خو تا تا پتا دا لیلا دا مشاران دا غلطه سزا مالو ولی را کوای دا کم انصاب دیو وادا وادا دا دو کسانو رضا من دیتوی ستا زخو خیم خود تا زمانه تا پوس کرده چی زمان سا مرزی دا مطلب ستا بلسو هم دا سیو گنا نا تا وقتی زما دا موبایل ولې کټ کو ولې دې کټ کو هلا ولې ما تا ته نه وې چې لک صبر وکړه هم کرے مې ما راغلی خدا چا غوسه کړې ځانیا اے چرته هو بکواس وکړه خا دا سي اس خبره نشته په دې کور کې आवाज زنو سي اسه سوچ مې کاولم چې ټول اورا سوته ما سره په موبایل باندې اخته تا تسوک روک ٹوک والی نشتا مطلب خور کے تا تسوک سنو ولی ما تا بسوک سوئے ما کمتین سو دو کرلا او بیا تا ما تا رچا سر دمینی کولو دپو خایا دپای نشتا خود دپایشتا داغ دا بدنامه دا دا خزی دا سپین تندی دا رسوائی دا دا تا چو سمرا سزونا یاد کر کنا د شاعر خبره چی چی سر آشنا د محبت د مخ داغونه خوبوي د مینی نظر ماتی لا تورونه خوبوي ته خو ماته لیوانی ښکاری په دې کې هیڅ شک نشته څوک په دې مړه کې مین د مرګ نه نه یریږي حیرانی ما چه یو نالی دل مخ محبت سنگا وکم دا دخپل زلا دا درزان پخت نوکا نتا خود پوٹسترگو سودای دا سودا زما سرا بتاوان کبوده دا او نا کستان پا عمر که سیوایم نو بیا محبت تا عمر پاسلا نمانی او نا گزستا قابل نوم نو بیا تا خو زما دا زرد دمائی تا چرا تا هر سنگ لیوانی بلکل ستا دا مینی لیوانی کال کرتے تاسو پلار او لور ما ولی مجبوره کوئی زما پلار ما تا وصیت کرده و چه ده شمشیر ده خاندان سره با ورکڑا راکڑا نکوئی کاشی پا پده که ده شمشیر سکه سور ده لک سو جو که اخو زمون ده ترور زوی ده
او داغه بیا زمون علاوه دیسو که پتا داراتا ما خو سره سر دشمنی نده کرده هاگه دل تیرازی او زا حد لکی زم سغم خادیم و سره نده پریخو ده کاشی پا داغه زمون اپور دیر زیاد خوخته آغا بیا بیا ماو تا اچی تاوی چی تاسو کاشیپ لالا تاو آئے سفر اس کا کزا تاسو تا خواه کم او لیلا پی رضا نی نو بیا زگور اخپلا نازبین خور خپکوم نو او ندا غی تا رضا نا گا مارو نو کزا لیلا رضا کم نو بیا نو بیا ما تا اسی تیرازم نشتا لالا کور نشتا پتہ دراتا پتہ دراتا تا دے چا سر خبری کئی پدی کستا سکار دے ولی لیلا تا زمان خبر دوم رو لے گو سکی گی ما خواستی تفوس ہوگو شمشیرا ستا ہر خبر ما ترا رسمی کستا پزلک داستائی نو داستا غلط فیمی دا زما پس نے کسی وی دینا دیتا زما در ترور دی نور دا سی ست خبر ہے نوشتا گور لیلا خبردار تی والا نا سامنے لیلا ستا نفر سما بنا کی کدھا پا رد دن پکڑا سیدا زما دا خون زما والا بدتا ہے کار دلی وانی دا ما تا سر دی مندس لوزو نکڑی چیزا بستا دا خون زمیوار ہے لیلا سب مرشم مرشا دو خدای رو یو منا زمان پا کلار اینو ما پل جون دا پریدا بچه زب سو بیم کاشی خپل اختیار طول لیلا لور کرده ده کاکا جی دا اختیار خوال ما نده ور کرده دا خوال شری او اسلام ور کرده ده او بیا ما خو لائبه تا ویلی دی چه تاسوی رضا کئی نو ما تا پی اسی تیراز نشتا دا جی لیلا همستا و ری را دا دا منکا را شکنه چه دوانه ور تا کینو کی دی شستان اسپین اوڑا کو حاتی رو کی بچه با دا شمشی دا پارا سر پی ریستاس با دروازه در تک وی کنا هم با دردم ٹک تا کاکا جی لائی بے تو چیزو نا وقت ده چرتا زی چرمو را وڑی ره دوڑی مو دلتا را کاکا جی دا موسا تکلیف کرده دوری وچا دوڑی تایا را کام دیرا خدا جی کاشی با برا وخی جا
کینا پری خبری بو کو پارام کینا خبر وخه جا ډیر خره کاکا جی خو غ لیلا یوازې دا کوز چته وې جو کینا ته به سار شنو سیار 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 ډیر خره د دکل راځي ستا خبرم صحیح ده شیرازا ما جمالا یارا داسې محبت ز پړومبی زلوینم چې دالک او جنې په خپل منس کې مینه ده یو بل تن نوم خيو نکله یار ستا په خیال دې محبت سمنزل شته یارا جمالا ته په خپل حیرانې چې دا ټول د تورتم سفر دی خو خوسو پدې تورتم کې ماته درنا یو بشر ښکارې اگر کاغه دې اخر سره دې ماته مطلوب ښکارې ماته منظر ښکارې شیرازه ته ولې نه پوهېږې دا یو بیابان دی د شګې پړق پکې هم اوبه ښکاري یار یو کارو که شیرازا ورته وایه چې یو تصویر دې راولېږه چې ویویني چې دا بشرې څنګه دی یقین مې نه راځي جوالیا والله چې دا جینۍ د کمې خټه جوړه ده مشکله ده څه وشي کوشش پکې وکړو شمشیرا دا هر چا خپل خپل نصیب دی گلے خنداور کری او بلبلے جڑا لیلا سمع جنام کا بولا تھا اس طرح دا حسن پتے گلشن کے مجھے شمیلے لمبی ور کری او پتنگ لے کپن دغ مرگ میں قبول دے جستا دزلفو سوری میں خو مینه په غوښتو نه میلاویږي په نصیب میلاویږي زه په خپلو لاسو کې هغه کرښه په چاو ګورم په کومې چې زه تا ته ضرور رسم د پالي په چکرونو کې مه پرېوه ګورې دا هر څه دروغ دي پیسلی ټولی برلی کلی شوی دی نخانے د میلاندو دا خبر دی گرانا دا سنگا گرانا دا دا یو پردینا محرم سارا خبری کے دا واس ستر دکتے مات دے او دا مخ ستر دکے ہوا اب اے کتا زان تا پردی ہوئے تا خو زما دا زلد سرے زما زگرے زما دا زلد دموئے اے ریختیا تا ما تا دا زلد دموئے سنگا مام کو کہتا تھا نا سکا ہر سمرا بدنی او ذہنی ستڑے شم چستا آواز باورم او چستا ساگان محسوس کم لداز لمی داسی دمشی لکہ دباد روز مدار چی پکی تکیو ہا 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 دا خواہ جی بدا دار سب ترکه می داسی چلیگی تا خود دارو روجه شوا او دا دیرو جماعتی ما خام با کل رازی دا خو مزه که ظالیما گوره کنه که اوس موتا میلو شو دمنین خو با دا خوانه اوس بزیدل سنسپین زی
او زدا دمر زر ختم ولنغا مزتي اغستل غارو ما بابي نيته مرتينو واخد اخبال على او ايه يوبل كافو ككنا حكم كوا ما بدولت ايه يو بيكتر خواه سن ككنا مري بليس دير خواه گيگا مخا بديس ري رسبر غاد تيگا كيرا اے سوک راغل زما دزر دمی تا دز بیا کال کو سیدا اے کو نمبر تے کٹ کنا گورے خ بنی خا بابی شمشیر خود زما فضلو پا خاطر کی نرازی او بیاد آخصر دواده سوال نپیدا کیگی ولی شمشیر کسا چل ده کل حالک هم ده دوینی رشتہ مو دوا ساری نترور زوی مو هم ده بابی داغصر زما در رشتی نی انکار نده داغصر زما دواده ری کون نی انکار ده او بیاد داغصر آواده نشم کن ستا سوک بل سوک فخته بابی داستیس خبرم نیتا خود زما شمشیر نده خود دا انکار وای چرتا دا خو نه دا چې چا سره هر وخت په موبایل خبرې کوي بابی سوچ کوا بیا خبره کوا زما د شمشیر د واده نه انکار دی انکار بچي ته ډېر په امید راغلم ما خو یې ته په زما د سپینو ډکو خاطر وکي او ما هر څه واورې دو کاکا جی زب خنه غواړم په دې خبره زما نه مخه پکې بابا شمشیر تو وایا چې دې خبره نه کلار شي کوم غلیلا پزور مجبور کو سبا دا سر سے چلو کی نمونګ خپل اورور به قصوروار یو سدی وی بچیا زبو سلار شم سلام شیرازا تا تا کو دما پر کا پیدا کرے یار وادے کا سسر زمین سے ردون پیسے چرتری یا قران ام جت کی سبلے غسنے دے بے بے روزگاری نہ پی مزدوری کوا یا چھن کی ام جت سبلے پہلوان دے کنا تا سی پسینہ کے تا زلم پہلوان زبردست یار زبردست جیسے کارو کا اولنے چکر پہ کتا ولا گوا لسوی دا کنا یار چکر وہ بگیو جابیرا کا کنا سنگ چکر پکھو یا اولاد تے بچا منگ گوڑ پہ خپل تیل او بدی تو اکڑا او بغٹ ہی جوور ہونا لگے او ماما جی خودے خوشا لگا تا سو پل وسو کو کیا لی زمان پر نسکی نشتا بچیا تو چا تا ببل چا کے گواتا کھی دا چو عدد الوکم چی دا گو پی وادان چی ماما جی تا دے خبری فان پزان کی نبی نم سبیخی بنگر بنگر شویم
يرم مرا دا فلسطين جي تار خطل دي جمالية تم گور نالك دا تیٹ کا کنف دا سالما اے روري بازار پورے بو نزی شیراز دوی تھ جوڑے تا ٹیکسی ڈرائیور کارے ہمڑا دختر مخدا بازار تہ بجی ولے نہ پوری راتے چھ بو موزم راتے راتے چې داسې چل دی زه د دې جینۍ د سترګو په لیدو داسې وارخطا ولې شوم په دې هلک کې داسې څه دي د ده په لیدو زما د عضله داسې بې کابو ولې شي ولی دا کاکا زویا دا سراتا ولی گوری پڑن بی سال دیولی دم سو ولی لائی بی ستا حسن تا قتل سا گناہ خو ندا بیا مکا چی گناہی ستا دا سکتو و زما زلو زما سترگو تا حوصلہ و طاقت ورکی بس اللہ دی زمون دا مینی دا کور هم دغسے جنت لري امين وکاشي پزو لایبا ته موضوع مشورو کو خو زمون په نصیب کې رابې کې اولاد ګور ما یو سی ګنا ده خو ما یو بل خبر کول څه خبره لیلا ته زما خیال نه نن سبا په دې موبایل ډېر بيزي خدای خبر چیرې چا سره خبرې کوي چا سره خبرې کوي کلاس پهلوی دی مارګری دی دې سره خبرې کوي ها ها تو دې سره کارو کا ماریو پیاله چې په ټیک شو ها جی تاسو کې نه دې چې په کوم روان ده دې را یا لا خیر فقط باز گیا در لذیزه مصرخانی تزم پاگاری کسی یه نفر یا تلاخ یاد فاقی نجوم زده دیوانه سلی خبرو
را دغلم په خیال کې تا نه دی ورې دی چې نوځي د خیاله د خیال نه دی چا هر کال چې تازه کیږي دا یاد نه دی چا د چا په کم سوزانګي دا ګولو نه دی دی چا حسی په دې شعرانو کې دا څه فطرت دی چې خپل محبوب ته په چل چل کې خپل دردونو احسانونه مخې ته کوي ښکاره خبره ده چې دا معشوقي ډېرې سندلي نو شاعران غریبانیان د مینځ لارې اختیار کړي چې د زړه د بلاسم وباسي او محبوب هم خفه نه شي او تا ته نه ښکاري چې شاعران غریبانیان بقول ستا د محبوب مجبورو ته د هغې سندلي وایي ته دا شاعران مایران پرېږده ته ماته نن ده ووایا تا څنګه سوټ چولې دی څه تا دې ذهن نه څنګه راغله تا خو چېرته دا سوال نه دی کړی مړی ووایه که نه تا څنګه سوټ چولې دی اوې څه څه دې وسلې کولې دي ما نن سور ډرس اچولې دي او بد ممي په لاس کړلو خو بنګړي مې اچولو هغه مې وویستا او یو بټه مې په سر کړلو خو مړ دي قسم ډېر کلرونه دي خو زه به تا ته اوس کم کم کلر دي دي کې یلو هم دی بلیک هم دی پل پل هم دی خو دا راته ووایه که نه چې تا نن زما نه تا تپوس څنګه وکړو زه دې شکی کړم نه نه د شک په دې کیسې دي دا خو میاسې زړه لراله په حقیقت کې خو هسې هم څه نشته دی په خیالونو کې خو به ځان لته سیرو جوړو به که نه ښه خو ما تا ته یو خبره کوله وای وای جناب څه خبره ده بېګاله زموږ په رشتېدارو کې خادي ده او زه به هلته شپې لزم چې تا ته پته یې نه نه بالکل نه ته به چېرته هم نه ځې ښه او شپې ده شپې له خو ګوره بالکل نه منم هله نو زه به کور کې سوی یم چې زه واده له ولې نه ځم دغه ستا مسله ده وګوره که لاړې که نه بیا به زما نه ګیله نه کې خانې زه ستاسو زرخزې نه یم او نه تا په ما مراد شیندلې دي او بیا دا حق تا له چا درکړی وم نو بیا ټیک ده دا خو زما نه هېر و چې زما ستا رښتې د رحمینو په تار تړلې ده هلو هلو ګورې ته دې ته وګورې دومره مجن چې دبیا واپس نمبر کټ کو السلام علیکم کاشپا سلام په خیر جماله خیر دی کاشپا موټر دی واغستو اله کوم مبارک شه دیو بخا کاشپا یار چرته روانه زه خو بازار ته روانو ما خو په دې موټر سره ټیکسی مکسی کې کنه اوه سه گزاره دی کیږي په کاشپا د الله شکر دی خو گزاره پکې کیږي زه شکر دی او دې سه کار وکا چې نمبر دی راکا کچرته سو ضرورت راځي نو بیا خو درته کال کوم کنه ډیره ښه ده جماله دسې کار وکړه چې تا او شیراز زما ځای ته یو شپې نه راشي نو ګپې شپې خو به ولګو کنه مړه ډیره ښه ده زه به شیراز ته ووایم او در به شو راځه چې اول تا ورسوم ډیره ښه ده Thank you.
ماته پته وا ستاسو به اورس سما په دې تر تر غریوان نه پیږي ته ما نه راځلې دا شمشیر دا خو ما صرف ستاده مینې صرف کړو خو پیل شوې حوصله دی وبللا لیلا داسې خبره نه ده ستا د بیلات احساس مې حوصله کمزوري کړې ده چې ستا لاس مې په لاس کې رالې لکه اوس چې مسله په لاس کې راله رقیبان خو دې اوس ټول لاله را تېر شي چې یا راغلې نو وسله په لاس کې راغله بالکل لیلا اوس که مرګ وي او که ژوند وي خو پر اوس ډکو به وي که نه دا شوې شمشیره ماما جي تاسو لیونۍ شوې خو نه یې دا ته شوې سم نشته ماما جي سم نشته ډوډۍ تیاره ده دا شکدړۍ بیا را پاسه ماما جي تاسو ورته تاسو ورته ته پتم باندې ما کاو ماتا نمبر دی انو چا سره بيزي وي اي اي دي خليل دي بار خولې جوړ کا دا حق تا سره نشتا چې په ما دارنګ ای ځاونه لګي پوه شوې نه چې زما دا حق نشتا نشتا دا حق شته چې دی پردي سړي سره خبرې کوي ته خو ډېر په خوش مه کې نه دا تا د چا ویلې دي چیز ستا پس مرم دا ٹک تا چیز اما ستا خبر خدا غی مطلب دا ندی چیز لمی تا تا حوال کڑے دے ندا سو آیا کنا چی لستون ورکے او لحس ساتے دارا تو بایا چی سمرا دی پتا سی دوکا کے ساتے لی دیو الک یو ظلمیتیو جی داخل دی پا واق کی کا پدر تا هاغه سویم چې څه زما په دې خوله راځي نو بیا کېته کنه د نن نه پس ما ته کار ولګي زه مړ شو ستا لپاره ښه مړ شه زه در باندې سکوم د ترورې زوی تاسو په زړونو لګولې دي د جنا کو څه کمې هونه دي دا سي جنې په د لګورم چې تماشې وې کیږي سوچ په خپل پټولا شو کې تماشې شي په دې په تماشې سو ګوري سدې دې خپل خان خراب سر سوکم چې بهر یو کوټ کې شمشیرہ تو دا آغی سر امینہ کے وہ آغا تا سر امینہ نہ کئی تو ولی نہ کوئی گی پا دی خبرہ تکو کونی تکو بھائنو خورا لے سکر خورو چی آخی لیلہ زمانہ تمرا نپرت پسکت شمشیرہ دا وقت دا فیصلہ سخت دا وہ غلط نہ دا درست و غم نه دارون بی غم خده لیبه دا هرس زمان بخبل وسکی ندی زو خدا حاقی ورز با ماتم گریگم کلچی زمان سبر زمان بی وسی مالا جواب راگی Ah!
داخل کو دی جوت بس چوت کو کنا دته ګور مخمخ وینینو چې په دې مورځ درنه غلی شو مړه نخلې کې زمانه دازره سختول نو نه کیږي زه خو دې درنه پرهن زخت کړم چت کک دزړه دمې والله خی کو نیچوت کم ولی یار بیا مو بس جگڑا کڑی دا آپ کی بنائی ہوئے نمبر سے جواب موصول نہیں ہو رہا زچنن کا شپ لش پیل لڑ شو آغا بو مو پتا مائی صحیح دے یار دا پم بمی لگ بدل شی یو خدیس پی مو لرا وستم لگ مکمل بندون محفظ صارب آپ کے مطلوبہ نمبر سے جواب موصول نہیں ہو رہا خوزا زب دیم خو غشم زمود از رد می زدا کپڑے لگی چینج کو بیا بزو صحیح دا کپڑے چینج کر او بھائی چرتا زی صاحب دا کاکا جی طبیعت ناسازه ده بابی دی داغو کر شپیل ازی خیران هم درور دی ملمان شپیل را روان دی لیلا تبو لروت تیاری او کی آو آو ولی نبابی دلالا ملمانا زما زمیواری شوا زرخا دا بیا خو خبر رو غدا لائبا ترازه چی تاو رسو رازه زبیب جی مالا دیلک سر سو کرلی ہر ٹیم داما پسی موبیل بندے بندے بچیا تاو خید کاشیب سوک ملوانا رازی آو دا جی سوک مرگریش پیلا رازی بچیا دا خو بندن شپل ایلائی وازی دا جی بیٹک پکور کی دے سو بہر ہو نہ دے او بیا چې لیلا ځان پر سر کمرې ور بند کی نو سحر روزی چته رشیدا وکنه دا لالا بس تیاریږي خدا را کوی چې دا میلمانه سوت دا هغه لګته کوم شپه چې زه زخم شم نو دیو زما ډیر زیات مدد کړو خخا دا هغه لګته ګورا چې چې تیار شو نو بیا به ماته د بیٹک ور وټکه کوښې ډیر خل لالا گورما انکا چھتا پی رہن دا نمبر آن کرو موزر صارف آپ کے مطلوبہ نمبر سے جواب موصول نہیں ہو رہا چرت خوبا نمبر آن کے گنا دازل دیدا سی پیسا نا چیاد بنا موسم سارے آپ کے مطلوبہ نمبر سے جواب
موزر تاریف آپ کے مطلوبہ نمبر سے جواب مردے کا چوائی سور تپریگ دا کپو دو زندی پورے شوی او ما جوندے ہی دلوانے نچی نمبر آن کے نما تکالو کا زمان دزرد میں زستان داخل ٹول خبرو ما پی غوارا کمی چی ما تا تکڑی دی بابی پا کلارنش پیم تجدا ورده گیم کار کو دبوٹا خواد کی نو چی دلالا دلی آواز ہو رو نداز لبا می ڈاڑی تالا در باب چل درزی سو مولا چا تا چل لازی جمالا تا کچھ پروت نی سوری لیسی تا کچھ خراب کی گی چرا سے پدی بارے جدا باو کم علکا دادا دے شاباز پروت دا را والا شاباز؟ آو کلا سی بلے دا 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 نکم دے والے کی حدا شی؟ آو دا شاباز واسی خوانو کو یرا خیر خودے کا نا تا خدا چل چرتا نو کڑے چرتا خوب دی ولی دکو لیلا سوکو ما لیلا سرارو ما دی پزور زان خلاص کو سو دچا دوم را جورت یرے دی مانا سی چلو شیا یرا پاپا تینی اپو ایسی سی چلو شیا ہاو کنیا دیدی خیرو کی ارے گمو گیٹ خما پخپل اللہ سو بن کرے دا ہر سو کو خودے پا دیوال را اختے رے خودے خبر چی کم تر تا لارو تا خو ندل دلے کا نا لالا ما حس ندی کتلی ما نور حس سم ندی لی لالا تے ارے گمو لیلا شبا
سچلو یار خیرو خور می کور یوازی وا خوای ریدا یار بیا خو تعالی تل پکار دی او کاشی په شیراز صحیح وای تعالی تل پکار دی اصل شپډیرو وتا امون نه خبر راغلی تلارش یار او تاسو ته خپه نشه یار او یار پدې کې د خپګان شېدی تلارش یار ستلارش ډیر ښه مالا د چې وته شویا ټیک ته خو خامیدا لرا لا لا را لا لرا لا لا تا ولی داسې ښکاری لکه چې دا ما داسترګې زما د زمانو ناشنا دي دا دویم ځل دی چې دا هلک وینم د دپلی دو زما پزلا عجیب چلو شي خو زه دې څه کوم زما خپل لیونی شته الله دې لري ګورم که چېرته نمبر یې میلاو شي हेलो शुक्र दी जी नंबर दी लगे दो एक कनूर से इंतकाम दे बस लगी न अगर आना मुआखला मुड़े भी का दासी फासिम स्ता गुस्से ने सड़ेगी ना होता भी जिसे स्ता सनेमा नुमा हो पर किनूर भी ऐसे वेली और इख्तिया खबरम दा जिसे स्ता सकेगा मैं نوزو با هر سوین او تو با پی یکین که او تا زماز سی بلی تا تما ہوئیلی ندی چی تا زماد دی زلا دمائی دما خانیا زستا دا زلا دمائی لیوانی او تا مال زلست دکی هم دل حسیب ایکم تما دا دین نشی منی کولی اوستا دا غوز کول مال دیر مزر آکر او زما په خلا کول در سره څه چل کی ستا په خلا کول می نشه ده ضرور دی چې تمر ورشي ما ته له دغ لمحونا د خونه غستو مکه په لاس راشي دا تلا سنگینه زه خو ستا په فطرت نه پوهیږم لاول ځان په محبت پویا کا فطرت پریګ دا زه د کور کار کوم یا غپ لګو خپه کیګه ما زما د زړه دمي هاي هاي نصیبا تاسو کیږي د تیارو سفر دی
رانا ته بکړې وځو مال پدې کالو آ جمالا نېر تا ته خو پته دې دا نمبر بيجي زما په بل نمبر باندې کا وکنه ته ټیک ته درلم ها خیر هو کنه شمشیر ته ډیر بی وقوف انسانی تر هاندا غلطی اوسلی بیا دوباره کا لیبی څه کوي دی ته دا کاشف له شک په دایره کې ککې دې شنو سورز ولزان غیب کا لیبی تاسو بزدا غپ نظر کې نورم غلطو سبانه وک کنه مو دا عجیب خبره د فقاول کوشش وکړو بل خلصتا پایلا کی پات کی دل خنه دی ما خبر کړی کتاب څوک ته مسئله کیدلی دا غ زالین نما بچا هغه ما وژنی څوک تا وژنی اولی زې وژنم زه سو گیتو زغتانه په جنم او بل پرې تور سره سره لاس وته زج ژوند دیب کنه ته دې یو وختم نشازار ولې وای شوې دې زما د زړه خون کړې دې زبنن د دې خون کوم بیا کوم رما وام منیسټر کتما سره هر څو کې کتما لال هم کې خو زما د وینې داري وچغي وای چې زما ستانه نفرت دی ستانه زما کرکه کیږي نو بیا ټیک تا زبنن ستا دا نفرت زه د فرد د پن کوم چې کی سخت مزرګا ایا په خپل ځای ودرېګا ما نن هیڅو کم نشي مانی کولې نه تاسو نه خو بیا دا چې نه محبت دیو کو ماما یا ربا تو کو زر تر تر دی خلو باسی یا اللہ ما تا دا سیرا اون آسان کی خود دی پردو شاید دا صورت چوک دی حسین گدا دا خورا تر احکارت دی دا ما ربا تاته چې ما پرونی کوې دنده باندې دې ته ولې لاړې خدای خیر لیونې خو مینن بیا غوسه دې مړه داته سکی وا ځینې زګونی ته تلل د انسان مجبوری شي او چې بیا لاړ نو څه چل شو زه ستانه داته پوسټ کولې شم چې ته دا هر څه مسره قصد نه لیکې او کنه چرته بلې کیسه شروع کړې دا بلې کیسه ستا مطلب څه دی دا ته چې بار بار زما د خبرې خلاف ځې کنه د دې مطلب دا دی چې دا څه بل څوک شته چې ته ته مجبورې ایش ته مې بل څوک ته مې څه کولی شي او بیا ته یې څه هو دا یا ساته جینې دا زما او ستا خبرې دي خو زه په زړه کې نور لول لګول نه غواړم
خو ما لیونه که مړی زما پتا سه زور ندی چې بیا ما ترنګ نه کی پوه شوې نو کوم درته هو ګره دا غتی ته چمونه کی ها ستا خو سره سم کولې څنګه چې نه دې ای جنم نه دې پی جنم هو نه دې راته زما نوم دې هو ګره دا خپل ځان به درته سيځلې پوه شوې دا چې واه لېفي دې ډېر خلا لېبي ا بلېلا تر اوسه پوری لا ودا نه لېلا پاسې دلې دا ودا نه خپل کمره کې وای زوار زما आवाज کوم ولا نه نه تکې نه زبو تا واکو لېلا او لېلا لالا دراغلم کمال کتا خپل کور نو د خپل بچو مونږ ته کړو او ستا هر ارمان او هر خواهش د خپل وس مناسب کې پورا کړی دی لالا په دې کې اوس شک نشته خو دې ټول دنیا ته پته ده خو زمانه یو غلطي شوې ده خیر څه خو ورته غلطي نه وایم خو ته به بیا هم زما یعنې د روح د خاطره هر څه قبلې لالا زه پوه نه شوم تاسو ویل څه غواړئ ما ته خپل دوست د روح سره ستا د وعده فیصله کړې ده را روانې توالله به یو څو تنه ستا د ډولۍ پسې راځي لالا دا زه څه اورم وعده شمشیر رشتہ هم ستا فیصله او دا هغې نه وروسته چې څه کېدل نو هغه زما بدنامي کېده خو زه امید لرم چې ته به د یو پښتنې خور کردار ادا کړې او زما سر به نه ټیټې بس دا دغه وجه نه ضرور دومره په جلدی کې
فیصله وکړه او خبردار چې نور چړونه کې رول باندې نظام سره چل کړی. زما دشمنې دا زړه را لولې خواره ما تا سره څه بد کړی دی دا او دې ظالمې اے نن می غورټا ډیر جنگ را زرو کا بیا بد آواز هچری وانورې هچرینا سمجھنا سیدھی تویل سواڑے زمان رشتہ شوا س خبر واورا ہاں
داسې زر واده زه خو بالکل حیران یم داسې وچو څنګه داجی دا د کاشف د دوست رور دی او به هر ملک دی لا راغلی هم نه دی بچه تا سوې سبا ډولۍ ده او لږ شتې هم نه د واده نه یو ورځ پس په راځي چوټي کمه ده هفته پس په لیلا هم ځان سره بوزي ښځه داجي زه در نه ځمه سهار د وخته راشه کاشف هم وې چې خامخا دې راشي ښځه بچی سهار وختي به درشه څنګه چلې پور کې خو به وي سکړه شکړه نشته چې مخالک چرته دی کېږي چې په بلو بلو کمرو کې ودی لالا دا زه تا په غم کې ورکړم لالا دلته خو ځان درک نه لګي ماته څنګه او چرته یې خدا خلک څوک دی او خاوند څنګه دی ایس پته راته نه لګي الله خو به سبا چرته را رسي څه ستاسو دا څه ډیره جبه دي کیږي ولې د کور د دستر نه سکلي ورو او رندانو کا کاجی راځرو خو هغه یې د مازیګر واپس تللی دی یو باندې تاسو خو ست ټیم پاتم نه لګی
داخل اوس مازی کردی اے اوس خورا تخبل کلی خبل نامو مخایا کنم اوس واتم اگا سسپنس ختم شو خواه مادی زان زرده واده کنم چیتا و زمان دو رولاد نا دواده پش بخبری گی واقع زمون نسیب ناو اسی ویس پیدا می نشتا دلالا کمی خوری جوڑه زخو تا تا خیرانی زمان زردمی زتا هم نمج چیتا ماتا خلا آتا پتا او نامخ کارگا دوانه داس په بندامه کې پناه غيو که د دنیا دغه ما ډېر زره زره شمزه سبا د ستړي زړه د مي پتا دمه شمزه اے مړې مرازا خدا سي قسمونه مخورا ستا د او به خپل په قسم با ا مختشم بس مثال وهل درته زما بي صبر يار چې دا هر چا په خپل په کې لکي کیسه شمزه ستا د واده پور به او پایم کنه پایم کله نا کله خود زول د شپې دی وشمزه وګته په خپل باندې حیران کم گوراگان خیالونا لکه گلاب پدی پکی قرش مزا پل میں کا قل میں کا پاگل بابل کی حسین امینہ کی یو ٹوکا مسخارہ شمزا تار گریوان بلا بواخ لوا لتا نزار تار نلگی او سبه کشمان سا زما د زړه دمي
زما واده شوي او ستا نامه صدا او تا تا ليلى ستا د زړه هغه دوا کوم چې تا ډېر کړولې دي او ډېر ستړی کړې سا د دې مطلب دا لري چې دومره تنده مو تیره کړې نو لږ نورم سړي زما نوم شیراز دی بقاعده دي ټول سسپنس او حالات نه دي خبرونه غواړم با کی خو مستقبل له لاس شب په لنډو را کیسه مو شب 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 کیسه صرف دادا چې ستارو ته زما ستا پته ولګیدا ستارو را وړاندار مونږ کرا راغلو هغه زما نمبر په جنته او بیا تا قابلې زما وایس ریکارډ کړو بیا باغې کې خړو سوګنه خنو بیا نو بیا څه زموږ د درېونو په منځ کې دا خبره وشوه چې تا باندې خبرو ځکه چې ستا سسپنس ډېر خوښي کنه واو سسپنس خو زما ډېر خوښي خو زه به اوس ستا هم خوښه مورې یا الله خیر دا خو به بلا ور تختي ولا زه اوس ستا خوښه چه زما د مینې ګل دی د سپردړو نه مخکې داسې نسکه ما د ځان سر واده کړی و تا زه برباد کړم او زه به تا بربادوم زه به تا له داسې زخم کړم زخم به کم وي او ارمان زیاد
شاعر چې د تقدیر کاتب تاسې لیکلي چې لیلا او شیراز تاسې او داسې امتحان له جوړې چې ستاسو کیسه تندور نه جدا ده داسې مو انجامو فرمادیتي فرمادیتي شیرازا ستانا بغیر بزوز سکو زبا بانی خبال مادلا ده چا خیال دوکو کمو لیلا تبا جون تبا لیوا توب دکی زکا چی لیوا توب بیا مینا رسواک شیرازا جون جون بزا چا توکم زما با جون کی خو نمک کسو کو او نبو سوک راشی استادی پیسالی خوز با زلد صبا میلی لیت دا پلکو کنین باس را خو یارا وان یارا؟ دس یارا؟ ماوری دلی دی چو پاگ جان کی وقت دا دویت خواست سر پچندت کی شیرازا زمون سے سجون ہوتا دی ولی زدی نہیں ہونے ولی دا چیز تاوان سودا بکو ستاد لیلہ ستاد رواد دا چیز بھال تر پل سیراز تا تاس کے خڑے ولاڑے ہو لیلہ اے لیلا زمان حضرت امی واہیا واقعی چی زمان دا جن دا یو سا سپر لیو سپر لیو شیرازا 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 کنا شیرازا خاوری بسر باندې باد وز در نه لاړم بغیر زمانه سب ژوندون سب یې خواند چراغ له جدائی دا به خوخه د خاوند او وخت زن کدن می سر نه لاندې کمړوند رو رو می غلی غلی خپلوا ز در نه لاړم